دا ضروری ده دا نادانی چه هم ستاب کیگی دا ضروری ده دا نادانی چه هم ستاب کیگی دا قسمتونو فیصله پاسمانونو شوی او تا پزمک کر خراک آگی چه دا بکیگی زستا دا میدی دا منکر نیم خوصو کنما زما حالات مال دا دی اجازه نرا کوی چه مونهی موردان غریلو گو تا داسی پریگدم دا خپلو رونو دا لحسونو دا کتاب وط رونم ناجون خور چه ما تا او گوری زان کلک کی وای مالا دارو مراول خیر دیل علا جون بشم نونهی با خوده را کوی خار پریگ دا خپل کور لرازا دا لوگی نمرو لکشان رونو لاو مور لرازا اغا هم ٹیک وای اغا هم ٹیک وای چی خار خودنه شوه ده اوست هر وقت بمونه وی غوغا جوڑ قیامت جوڑ وی خودی غوغا کی هم ده کلی کور آواز او رما چی بگنی وی نم ده ناجون خور آواز او رما علی ونی زمانه هر وقتی بگنی غوختی و وڑی سیالی لکه شریر اور بیلوری غوختی و ده مور ده زور سادر پیون زمان پز لکی جوڑ ده د مور د زور سادر پیوند زما په زړه کې جوړ دی پلار خو مې دې ارمان تر ګوره پورې ورسو چې لوی افسر به شي او ټولې مسلې به حل شي چې لوی افسر به شي او ټولې مسلې به حل شي په کلي کور کې راولاړې کشالې به حل شي ته راته وایه دې حالاتو کې زه څه وکړمه ته راته وایه دې حالاتو کې زه څه وکړمه که خار پرېږدمه دو د لاسو مې کتاب غورځېږي که تا له لاس درکوب د خپل ساده رخپې وباسم ځکه چې ته د شش محل په رڼاګادو پای او چې سیلۍ راشي دو زموږ د ډیوې سا وباسي زما په ژوند پورې ستا ژوند تړلی منم ګرانې ژوند که مې ستا شي نو خبرې ګرانې څه به کېږي جوان کمی ستاشی نو خبری گرانی سبا کیگی دا مور دا خپی اب لخپو جنت میل قسمت اوزی که منگلی او دا سمحاغ لیوانی لدوائی وان اخلم زبا ناجون خور تا دیر زیاد ملامت شما زبا ناجون خور تا دیر زیاد ملامت شما که شره رو دا جهالت یا رو تا سنگ گزار کلم بلخو زبا دا محبت دا رنان مرنو بیگی زبا هم انسانی ما هم می نکنی زلل رم خو زبا غربت زما د مینې په مرۍ غلی دی زما غربت زما د مینې په مرۍ غلی دی ځکه پخپله زه د خپل تنکي ارمان قاتل شوم چې ما د خپل جنت جنت کور قتل نشو کوی بس په دې پوه شوم چې په خپل ځان جبر وکړم خو خپل جنت کور د غربت د تیزندو آزاد کړم ګرانې ما پرېږده په دې ښار کې ډېر غټان اوسېږي ځان له څوک سیال وګوره ډېرې خوشحالۍ به درکړي ځان له څوک سیال وګوره ډېرې خوشحالۍ